ضروری ہے. ورنہ ایسے مطلب آج کل کے زمانے میں ایسی بھی بات نہیں ہے کہ لڑکیوں کو اپنے حقوق کا نہیں پتا ہو, سب کو پتا ہے, لیکن پھر بھی پرمیشن کی ضرورت ہوتی ہے. ابھی اگر ہم نے بات کرنی ہے مسائل پر, عورتوں کے لیے مطلب عورتوں کی طرف جانا ہوگا تو وومن اور مین کو ساتھ بٹھا کر بات کرنی ہوگی. چاہے ہم سوشل سیکورٹی پہ بات کریں, چاہے ہم کلچر پہ بات کریں, چاہے ہم اسٹرکچر پہ بات کریں, جس ٹاپک کو بھی اٹھائے ہم برابری میں ان دونوں کو بٹھا کر بات کریں گے. دیکھیں وومن اور مین جو ہے وہ ایک دوسرے کا آئینہ ہے. باچا خان اکثر کہتے تھے کہ جو مرد اور عورت ہے وہ ایک گاڑی کے دو ٹائر ہے, اگر ایک ہو اور ایک نہ ہو تو گاڑی نہیں چل سکتی. اور یہی وجہ ہے کہ آج تک ہم اپنی شاید فٹ نہ ہو دوسرا بنوائیں گے, لیکن پھر بھی یہ جو ہمارے مسائل ہیں, مطلب ہماری سوسائٹی میں غربت ایک بہت بڑی وجہ ہے. اب غربت کو ہم کلچر پہ بلیم نہیں لگا سکتے کہ غربت آپ کلچر کی وجہ سے آ رہی ہے, یہ تو پھر ریاست کی رسپانسبلٹی ہے. دیکھیں ہمارے اوپر جو کالونیز لوگ جو امپائرز آئے ہیں, جو آپ کے یہاں اس ملک میں جو ڈکٹیٹرشپس آئی ہے, جو بھی مطلب ایک ایسی ون سائیڈڈ مائنڈ کے لوگ یہاں پہ حاکم ہوئے ہیں, چاہے وہ ڈکٹیٹر ہو چاہے وہ جو بھی ہو, ہماری سوسائٹی میں ان لوگوں نے اکثر جو ڈسکریمنیشن کیا ہوا ہے, چاہے جنڈر ڈسکریمنیشن ہو, چاہے وسائل کا ڈسکریمنیشن ہو, جو بھی ہو, مطلب ہمیں اس طرح نیچے اور اپنے آپ کو اوپر رکھا گیا ہے. اب ہم ان ساری چیزوں کا بلیم کلچر پہ بالکل نہیں ڈال سکتے. یہاں پہ ہمارے مسائل میں جو ہم جس ریاست میں رہ رہے ہیں وہ کمپلیٹلی اس میں انوالو ہے, اور ہم اس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. اور ہم کوئی نوکری کر سکے, چوکیدار سے لے کر کوئی عام کلرک تک, اسی لیے پڑھواتے ہیں کہ آپ نوکری کریں اس قوم میں جو غربت پیک پر ہو, اس قوم میں یا اس سوسائٹی میں. ہم کیسے یہ امیجن کر سکتے ہیں کوئی سوسائٹی عورت کو مطلب وہ ایجوکیشن دلوا سکتی ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ عورت کو کام کرنے کے لیے اجازت نہیں ہے, اور ان کو پتہ ہے کہ جو چیز مطلب عورت کام کرنے کے لیے باہر نہیں جا سکتی, تو ایجوکیشن کا فائدہ کیا. ہم نے بیٹے کو بھیجا ہے, وہ پڑھے گا, اس کے بعد آ کے نوکری کرے گا, اس کی تنخواہ جو ہے اس سے گھر چلائیں گے. ایجوکیشن کا تصور بدلنا ہوگا. ایجوکیشن کا تصور یہ دینا ہوگا کہ ہم جب ایجوکیشن حاصل کریں گے تو صرف اپنے آپ کو بلڈ اپ کرنے کے لیے. ہم ایجوکیشن اس لیے حاصل کریں گے تاکہ ہمارے اندر جو خرافات ہے, یا جو ہر کوئی آ کر کوئی سفید پگڑی باندھ کر آ جاتا ہے, کوئی کلین شیو کر کے آ جاتا ہے, کوئی ہر طرح کے لوگ ہمارے سوسائٹی میں آ کے صرف اسی پہ بات کرتے ہیں کہ عورت کا اسکول جانا حرام ہے. ہوا ضیاء کے دور میں یہ ہوا, جب بھی تو ہم جدوجہد کر رہے ہیں عورتوں کے حقوق کے حصول کے لیے, ہمارے اوپر بہت سی ذمہ داریاں ہیں. بی بی کے اوپر بھی ہم جتنے بھی پینلسٹ ہیں, یہ ہم نے واک موومنٹ شروع کی. واک موومنٹ صرف بلوچستان وومن کے لیے نہیں ہے کہ وہاں پہ جتنے ہماری موومنٹ جو ہے وہ اکراس دی بارڈر بھی ہے, مطلب ہم انٹرنیشنلی جو ہے وہ ہماری جو تحریک ہے وہ چل رہی ہے. ہماری یورپ میں بھی تنظیمیں بنی ہیں, ہماری سقوط سے پہلے افغانستان میں تنظیمیں تھی, ہماری پاکستان میں جتنی بھی پشتون وومن ہے وہاں پہ تنظیمیں ہیں. اور ہم صرف اور صرف وقت میں 3 چیزوں کی بات کرتے ہیں. عورتوں کی جو پولیٹیکل ایکٹیوسٹ بن جائے یا پولیٹیکلی وہ اویئر ہو جائے کہ سوسائٹی میں یا جہاں پہ وہ رہ رہی ہے وہ پولیٹیکلی اس کا یہ رائٹ ہے کہ وہ پولیٹکس میں اپنا پارٹ لے. اور دوسرا, ہم اکانومکلی اس کو یہ بتا رہے ہیں, یہ سمجھا رہے ہیں کہ یو ہیو ٹو بی انڈیپینڈنٹ. آپ کو اکانومکلی اسٹرانگ ہونا چاہیے, انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے, پھر آپ سب کچھ کر سکتی ہے. اور ہم تیسری بات یہ پڑھا رہے ہیں کہ جو سوسائٹی ہے, جس سوسائٹی میں آپ رہ رہی ہو, جو سوسائٹی آپ کے جینے مرنے فاتحہ خوانی شادی کے تقریبات سے لے کر آپ کے بیاہ تک جو مطلب
वो हिंदी में आपके लिए जो साजन ढूंढने का जो प्रोसेस है वो आखिरी तक वो उनके सपोर्ट नहीं करना चाहिए। ये आपके अंदर है, आपको अपने आप को पहचानना चाहिए कि हम जितने भी यहाँ पे डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस होते हैं आप उसका हिस्सा बन सकते हैं और आपको उसका हिस्सा बनना चाहिए। अगर आप उसका हिस्सा नहीं बनोगी तो जिस सोसाइटी में अभी तक जो वुमेन राइट के लिए जो जदोजहद है या वुमेन राइट की बात भी अक्सर मर्द करते हैं, तो उस सोसाइटी में औरतों का इंडिपेंडेंट होना बहुत मुश्किल है। हमारे ऊपर, हम सब के ऊपर, जो यहाँ पे लड़कियां बैठी है, जो वुमेन बैठी हैं या जो यहाँ पे हमारे भाई बैठे हैं, ये हम सब की जिम्मेवारी है कि हम जो सोशल कल्चरल या जो भी हो, हम इन सब क्राइसिस से निकलने का हमारा सबसे खूबसूरत और सबसे तेज तरीका यही होगा कि हमने एक तो क्वालिटेटिव जंप लगाना है, क्योंकि इर्तिकाई प्रोसेस के लिए हम इंतजार नहीं कर सकते, दुनिया बहुत आगे जा चुकी है और हमने एक साथ चलाना होगा। अभी मैं पश्तो में एक दो बात करूं ताकि मुझे तसल्ली हो क्या मैंने पश्तो में बात की। دلته داسې ده د زموږ مجلس چې کوم دی یا دا سیمینار چې کوم را جوړ شوی دی د سټرکچرل کلچرل په دې هغو سختیو ماتولو باندې خبره دلته دا موږ به دا هر څه ماتوو او دا ماتول پکار دي، خو د دې الزام به موږ یوازې کلچرل سټرکچر ته نه ورکوو، د دې الزام به یوازې موږ دغه دوو شیانو کې نه راټولوو، موږ به ځان له دې نه خلاصوو. صحیح دی؟ دلته پښتانه ورونه ستا خپله به دلته په احتجاج کې، په جلسو کې، په جلوسونو کې، په ډیټس کې، په هر څه کې به دا یې خپله جوړي خوښوي، خو چې کور نه ولاړې خور پسې به د بازار رابنده وي چې ته به د باندې نه وځې. دا دوه شیان چې کوم چې دا نه دي، دا نه دي سوسایټي په موخه نه دي چې ته به د خور په مخه دروازه رابندې او خپل به زه په دا رنګه روان یم بس له ما سره به جوړی بیا باغونه یې بیا به بدلي بیا به کیسه یې داسې مطلب دا رنګه سوسایټیان نشي پرمخ تللی. ته که وطن جوړی، خپله خاوره جوړی، له غلامۍ ځان خلاصوې، موږ به سبقونه هم یایو، دا د موږ فرض دی موږ به یایو، که څه هم موږ مجبور یو پاکستاني نصاب به ویایو، خو له هغه سره سره به موږ خپل تاریخي او زموږ چې کوم یو مقدس خپل تاریخ پروت دی هغه به وایو، په هغه به ځان خبرو، له دنیا له سیاست سره به ځان خبرو، او تر ټولو لویه خبره موږ که سټوډنټ یو، که ملا یو، که طالب یو، که شپون دی، که هر څوک دی، هغه به تر ګردو له مخه یو پښتون نیشنلیسټ وي، بیا به د هغه بعد نور شیان وي. هارون باچا نه وی چې دلته به ډېره ګرانې که هلته شوې ارزان به شي. موږ که ځانونه ګرانوو، موږ که ځانونه په لوړه بیه خلکو ته ورښایو چې موږ څوک یو، نو موږ به پښتون نیشنلیسټ یو. له هغه بعده چې پر موږ کومې ذمهوارۍ وي هغه به پوره کوو، خامخا به پوره کوو. تاسو به سبقان ویایاست، تاسو به نوکرۍ هم کوئ، وطن دی له لوږو سره مخامخ دی، په کورو کې مو اوړه نشته، مړۍ نشته، دا ستاسو فیسان ډېره په ګرانه پوره کېږي چې له کوره تاسو ته فیسان رالیږي، هلته په کور کې ګولانې مای کې تاسو ته پوره ګوله رالیږي. په دې چې تاسو سبق ووایاست او چې راوځئ، تاسو به بیا د پاکستان سټډي فالوور نه یاست، تاسو په پښتانه نیشنلیسټان یاست، تاسو به د کامو مقدمې حل پورې به ځان رسوو چې بل جنریشن ته به انتظار کوو. د ارمان د سر په ډبره باندې شعر لیکل شوی دی، که هم ژوندی د ازادۍ د اتڼ برخه به یم، که چیرې مړه ومه نو زیری مې تر ګوره راوړئ. موږ باید هغه خلک شو، موږ باید هغه
ازادۍ د اتڼ برخه ویو. داسې نه موږ باید نوره د ازادۍ زیری تر ګوره وړلو زموږ ډېر لوی خلک پراته دي هغو ته بیوړو. دا موږ ناست خلک باید په دې کار وکړو. نور وچ کلک سهار ماښام مو دې ته کښېنو چې موږ به د ازادۍ اتڼ په خپل سر کوو، په خپله بیه کوو او دا په ښه ژوره مطالعه راځي، دا په سهار ماښام په کار راځي، دا په کامې مقدمه باندې په سر خلاصېدو راځي، دا په ټولنه کې د برابرۍ په کار باندې راځي چې موږ په برابره باندې کار وکړو، د ښځې د نر د نرښځي دا توپیر ختم کړو. موږ انسانان یو، موږ پښتانه یو، موږ به د خپل وطن د آبادۍ دپاره که هر څومره سخته وه موږ به کار کوو. نور مو وخت نه اخلم، ډېره مننه. ډېره مننه. پاک او آباد اوسئ. Moving